یو مولا صاحب د جمعې په تقریر کې خلکو ته وعظ نصیحت وکړو په خطبه کې. نو یو ځل یې د بسم الله الرحمن الرحیم فضایل ذکر کړل. بسم الله کې دا فایده ده، دا فایده ده، دا فایده ده. مولا صاحب د خولې نه یو ټکي وویل، هلکه وایي که څوک بسم الله وایي په دې دریاب د ورزش پې به نه لمدېږي. د باندې دا خلک سادهګانې او چې رښتیا خبرې په دې باندې او د میرو په دې خلکو کې دین لږ ښه مضبوط او پخته وي. یو باندې سي به راته جومات ته ولاړ کې سینو کشتۍ له به مانډګي له پیسې ورکړو. هغه چې دا واورېدل استاد یې خدای را سره خو که چې دم دې راته و دا خو چې زم هم کرئ رانه پې کشتۍ والا اخلي چې راځم کرئ اخلي. نو چې دې طرف نه سینګ ته او دریاب ته ورسېد وی بسم الله الرحمن الرحیم چوف یې کړې او په دریاب ور روان شو او بالکل پې پورې وخت خپې هم لمده نه شوه. اوس چې راځي بسم الله وایي او په دریاب را پورې وځي او چې دې بسم الله وایي په دریاب پورې وځي. نه یو ځل یې دغه خپل استاد جي ملا صاحب ته ډوډۍ وکړه چې ما سره به وي. چې مونځ شو دواړه روان شو چې د دریاب غاړې راورسېدل ملا صاحب ټینګ بریکونه راښکل ودرېد. مقتدي ورته وي استاد جي ولې راځه که نه؟ وایي کوم خوا؟ وایي زما کور خو دې سیند نه پورې غاړه وایي صبر وکړه چې کشتۍ راشي که نه بې کشتۍ به څنګه ځو؟ وایي استاد جي تا دم نه وخولی بسم الله والا هغه دم ووایه راځه پې مونږ غر کې وایي مونږ غر کې استاد جي تا خولی و د جمعې پر ورځ او قسم دې زه همغسې وایم او زه هم راځم پې وایي چپ شه دا زمونږ خولې نه دي وایي. ما د یو سړي ټلیفون وکړو څه وظیفه یې غوښته نو ما ورته وظیفه وښوله ما ته وایي ته بیا راله ونه وې او مې زه به اوس تا له وظیفې یو هم ټلیفون کې بل زه به بل څه نه کوم تاسو له به وظیفې وې. مې ډاکټر چې ته دارو لیکي ډاکټر ته چې ده وایي چې دا به راله تو نه خورې مریض دی او دارو بدله ډاکټر خوري بیمار دی وظیفه بدله زه وایم ځکه نو ته مې ډاکټر درته دارو لیکي ورشه او پیس هم نه والي او بیا د دارو په منځ کې چې ډاکټر صاحب ته بیا راله ونه خورې نو په هغه سټیسکوپ برې دا مازدیګر ووایي چې زه به د ټولو مریضانو دارو به زه خورم بیخ دې وزه ناجوړه ته دارو به زه خورم. ما ته ویې یاره چې زمونږ خو هغه خولې نه دي که نه او خدای پاک په دې خل کلمه نه وې درود شریف نه وې که نه مسلمان نه نجیب وایم نو وظیفه هم پې ووایه که نو هغه ملا صاحب ورته وایي زمونږ هغه خولې نه دي مقتدیم سم مقتدي مخکشه ګڼې تانګو کې لاس درکوم هلته په ممبر یو څه وایم هل پې نه کې سره په جګړه شو چې په جګړه شو آخر کې هغه مقتدي ورته وایي استاد جي یارېږه زه درنه مخکې کېږم او دغه بسم الله وایم که زه یې ډوب کړم مه راځه او که زه یې ډوب نه کړم راځه یاره بس هغه وی خدای راوستې ده هغه مقتدي خو بې مخکې نه بلد و بسم الله الرحمن الرحیم او چوف یې کړې او نیخ پې روان دی او استاد جي ته وي راکړه لاس نو استاد جي لاس یې ونیوه وی راځه راپسې استاد جي غریب پې داسې داسې کېږي وی ټینګې که خپې ګورې غر کېږي مولانا اشرف علي صاحب دی کې یو ډېر ښکلی سبق ورته ویلی دی او وایي ګوره چې چا دم خولی دی عقیده یې کمزوری دی ټیک نه نه د هغه خپې رپې رارپې پې نه شي تللی چا چې زده کړی دی د هغه مضبوط او کلک یقین دی پې نیغ روان دی. روحانی اسباب دا مې راته علاج وښو ډېر خلک وایي چې زه خو صورت فاتحه په مور چوپ کوم په پلار چوپ کوم په زوی چوپ کوم خو نه جوړېږي ستا عقیده کمزوری ده یقین مضبوط نه دی. رسول الله مبارک فرمایي آیت الکرسی وایا او چوپ کا خدای به حفاظت قسم ذکر دینه بهترین دم بل شته ماسخوتن سملی آیت کرسی وایا چوپ کوا استاد کور پیغمبر وی پیغمبر خبره کې چې څوک شک کوي خدما په خیال مسلمان دی استاد کور به مې الله خیال ستا به ګاډي کې دې آیت الکرسی وایا خدای بسته حفاظت کوي چې کم ځای پورې راسې حفاظت به دې کوي چې راځي حفاظت به دې کوي واپسې پورې به دې حفاظت کوي آیت الکرسی وایه یقین لږ مضبوط او ټیټ وساته چې دا د حضور پاک د خولې مبارکې خبره ده او انشاءالله د پیغمبر د دې خبرې دا الصادق المصدوق رښتونې ده خو یقین غواړي بې د یقین نه کار نه کوي.